السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. ذبیح الله مجاهد وای د کابل په کارتیناو سیمه کې دوه دایشیان وژل شوي. د اسلامي امارت ویان وای د کابل ښار د اتمې ناحیې په مربوطاتو کې د عملیاتو پر مهال د داعش ډلې دوه غړي وژل شوي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د شپې ناوخته په ټویټر کې لیکلي چې بیګا ماښام د کابل ښار اړوند کارتیناو سیمه کې د اسلامي امارت ځانګړو مجاهدو ځواکونو د یو لړ خاصو عملیاتو په ترڅ کې چې د شریري کړې پر یو پټنځای ترسره شول دوه تنه یې ووژل شول او پټنځای له منځه یوړل شو. بلخوا د سیمې اوسیدونکو په ټولنیزو شبکو کې لیکلي چې هلته یې ډزو او چاودنو غږونه اورېدلي دي. تر اوسه په دې اړه نور جزئیات نه دي خپره شوي. چین وایي د افغانستان سرپرست حکومت دی د ترکمنستان اسلامي غورځنګ پر ضد جدي اقدامات وکړي. چین د افغانستان په تړاو په خپل تازه لیدلوري کې ویلي چې سرپرست حکومت به د ترکستان اسلامي غورځنګ په ګډون د ټولو ترهګرو ډلو د ریښو وچولو لپاره کارنده ګامونه واخلي. چین دغه څرګندونې د افغانستان په اړه په خپل تازه لیدلوري یا پالیسۍ کې کړي چې د وري په درویشتمه په یولسو مادو کې اعلان او د بهرنیو چارو وزارت پاڼه کې خپور کړی دی. بیجنګ ویلي دوی په افغانستان کې د سیاسي روغې جوړې لپاره د هر پلان او اقدام ملاتړ کوي او په دې تړاو هر ډول هڅو کې فعاله برخه اخلي. یاد هیواد همداراز هیله ښودلي چې د افغانستان سرپرست حکومت د ښځو ماشومانو او قومونو په ګډون د ټولو خواوو حقوقو ته درناوی لري، د افغانانو ګټې خوندي او هغه تمې پر ځای کړي چې نړیواله ټولنه یې ترې لري. بیجنګ د سړک او کمربند نوښ په نامه سیمه ییز اقتصادي همکارۍ او اتصال کې د افغانستان د ونډې هرکلی کړی او ویلي دي چې دا همکاري به افغانستان په وچه کې له ایثار هیواده د وچې پر نښلوونکي هیواد بدل کړي. چین زیاته کړې له افغانستان سره به د بیا رغونې اقتصادي ودې سوداګرۍ پانګونې کارنې د بېوادلۍ ختمولو په ګډون بېلابېلو برخو کې مرسته وکړي. دغه هیواد له افغانستان سره همداراز د ترهګرۍ خلاف مبارزه کې هم د ټینګ ملاتړ ژمنه کړې ده. په یاد لیدلوري کې چین په مشخصه توګه د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ یادونه کړې او ویلي دي چې دا ډله د چین، افغانستان او ټولې سیمې امنیت ته ګواښ ده. بیجنګ وایي دوی هیله مند دي چې افغانستان به د یاد غورځنګ په ګډون د ټولو ترهګرو ډلو د ریښو وچولو لپاره کارنده ګامونه واخلي او په دې توګه به په دغه هیواد افغانستان کې د دوی او نورو هیوادونو د وګړو بنسټونو او پروژو امنیت خوندي کړي. دا په داسې حال کې دی چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی پرون ماښام له یو شمیر سفیرانو سره د روژه ماتي په پروګرام کې ویلي چې د افغانستان له خاورې ګاونډیو هیوادونو ته ګواښ متوجه نه دی. تر دې مخکې نوموړي په ټینګار سره ویلي چې په افغانستان کې ترهګرې ډلې نشته یا ځپل شوي دي. چین دا ټینګار هم کړی چې د ترهګرۍ ضد مبارزه کې باید دوه اړخیزې او څو اړخیزې همکاري پیاوړي شي. په دې اړه ویل شوي چې افغانستان د ترهګرۍ له اړخه له جدي امنیتي ننګونو سره مخ دی، نو اړتیا ده چې نړیواله ټولنه دغه هیواد سره د اړینو وسایلو او تخنیکي همکارۍ ترڅنګ په دې کې مرسته وکړي چې دغه هیواد بیا د ترهګرو پر ځاله ونه ګرځي. امیر خان متقی د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه کې د ګډون په موخه ازبکستان ته ولاړ. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی په مشرۍ یو پلاوی د ازبکستان په سمرقند کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په ناسته کې د ګډون په موخه دغه هیواد ته روان شو. د ازبکستان په سمرقند ښار کې د افغانستان په تړاو د ګاونډیو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو غونډه نن جوړیږي. د روسیې ټاس خبری اژانس 15 ورځې مخکې دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف له خولې لیکلي چې د دې غونډې ګډونوال به د سیاسي، بشري، اقتصادي او ټولنیزو مسایلو په تېره بیا له ترهګرۍ او نشه‌یي توکو سره د مبارزې په اړه خبرې وکړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویلي په دې غونډه کې چې نن جوړیږي د روسیې، چین، ایران، پاکستان، ترکمنستان، ازبکستان په ګډون افغانستان د ګاونډیو هیوادونو استادی هم ګډون کوي او د روسیې پلاوی مشري به دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف پر غاړه ولري.
د افغانستان بهرنی چارو وزارت مرستیال حافظ احمد تکل پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې دغه وزارت د سرپرست وزیر مولوی امیر خان متکی په مشرۍ یو پلاوی نن په دې غونډه کې د ګډون په موقع یاد هیواد ته روان شوی دی. د اسلامي امارت ویاند بیخ الله مجاهد هم تیره شپه ویلي وو چې د ټولو هغو نړیوالو غونډو هرکلی کوي چې د افغانستان په ګټه وي. هغه زیاته کړې وه چې اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي او د افغانستان له خاورې به هیڅ هیواد ته ګواښ پیښ نه شي. او وروستی خبر دا چې اقتصادي کمیسیون وایي د بخش آباد او کمرخان بندونو پاتې چارې دي چټکې او ژر بشپړې شي. د ریاست الوزرا اقتصادي کمیسیون نوبتي غونډه کې پریکړه وشوه چې د فراه د بخش آباد او د نیمروز د کمرخان بندونو د پاتې چارو بشپړولو په موخه د اړوند وزارتونه او ادارې د بودیجې له توشي وروسته خپلې چارې ګړندۍ کړي. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په خپله ټویټر پاڼه کې د یوې خبر پاڼې په خپرولو لیکلي چې د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخون په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون نوبتي غونډه په مرمرینه ماڼۍ کې ترسره شوه او له اجنډا سره سم پر ټاکل شوو موضوعاتو بحث وشو. سرچینه زیاتوي چې په غونډه کې له هر اړخیز بحث وروسته پریکړه وشوه چې د فراه ولایت د بخش آباد او د نیمروز کمال خان بندونو د پاتې چارو بشپړولو په موخه د اړوند وزارتونه او ادارې د بودیجې له توشي وروسته خپلې چارې ګړندۍ کړي. سرچینه وایي د اقتصادي کمیسیون په یاد نوبتي غونډه کې د عایداتي سرچینو د فعالولو په اړه د اسلامي امارت مشرتابه د فرمان د تطبیق اړوند مالی وزارت لخوا وړاندې شوي راپور او اړوند وړاندیزونه تایید شول او پریکړه وشوه چې له مشرتابه مقام سره دې شریک شي. د غراس په خبر پاڼه کې یادونه شوي چې اقتصادي معاونیت او مالی وزارت ته دنده وسپارل شوه څو په ګډه د عایداتي سرچینو فعالولو لپاره لا نور کار هم وکړي او همداراز ټولو وزارتونو او ادارو ته سپارښتنه وشوه چې د عایداتي سرچینو غښتالتیا په موخه خپلې پالیسۍ غني او له اقتصادي معاونیت سره یې شریکې کړي. سرچینه کاږې په ناسته کې د خوړو او درملو ملي ادارې په مشرۍ د استخباراتو لوی ریاست د صنعت او سوداګرۍ مالی او کارنې اوبو لګول او مالدارۍ له وزارتونو جوړې شوې کمیټې ته دنده وسپارل شوه چې افغانستان ته د غیر قانوني او بې کیفیته خوړو او درملو د تولید او بیلټۍ مخنیوي په موخه یو جامع کړنلاره جوړه او د تاییدۍ لپاره یې په عاجله توګه اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي. خبر پاڼه کې راغلی د اقتصادي کمیسیون له همدې پریکړې وروسته د خوړو او درملو ټول شرکتونه او سوداګر اړ وبلل شول چې د یوې نیمې میاشتې په موده کې خپل ټول واردات د خوړو او درملو ادارې له اصولو سره برابر کړي. کله ټاکلې نیټې وروسته هم هغوی د ناسمو موادو له واردولو ډډه ونه کړي له قانوني چلند سره به مخ شي. د سرچینې د څرګندونو له مخې په غونډه کې د جوزجان ولایت د قوشتېپې او درازاب ولسوالیو ته د برېښنا رسولو په موخه د افغانستان برېښنا شرکت په مشرۍ جوړې شوې تخنیکي کمیټې ته دنده وسپارل شوه څو یا د سیمې ته سفر وکړي او دغه ولسوالیو ته د برېښنا رسولو موضوع له نږدې وارزوي او خپل راپور د وروستي پریکړې لپاره اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي. خبر پاڼه کې راغلی د غونډې په پای کې د کابل ښاروالۍ لخوا د بهزاد سینما اړوند ساحې د بهزاد سینما مقابل ساحې او په دریم مکوریانو کې د قاضي پلازا شاته د ځمکو د عامله او خصوصي مشارکتي طرحو قراردادونه د آزادې داوطلبۍ له لارې د وړاندې شوو پروپوزلونو په شرایطو سره تایید شول.